السلام عليكم ورحمة الله. مسار كاستمر يو سيت راود اي جي نمي دي 105 او مادل دي مارگرو 100 مادل دي مارگرو 10 34 تي اي 10 34 مادل دي مارگرو 105 مادل دي مارگرو تي اي 10 34 مادل دي مارگرو ده مسار اس ده سغنتي واجه ده با ڈیکسپلی لائٹ نور کولو نو مارگرو ده ما دغه رو باسلو ریزلټ رو باسلو مرګرو چې په کومه طریقه دې کار رواني مرګرو تاسو له دې جامپرې خې مرګرو چې ما کوم ور کړی نو مرګرو دلته نه ماړو باندې پوینټ واغشتو رم باندې پوینټ دلته نه موچت کو مرګرو ایک لمبر و پری دی دو لمبر چې کوم دی دی لایټ چې کوم دی هغه پلس دی نو پلس مرګرو ما واغشتو دغه یو دا ایک لمبر پر خود مرګرو دویم لمبر پوینټ ما واغشتو دا دویم لمبر پوینټ ما واغشتو مرګرو جمپر مرګرو زدل تراغم دا ډاټ چې کوم نه مرګرو دا به پری دی دا دویم لمبر چې کوم ډاټ ته مرګرو دا یو مرګرو دا ډاټ پتا سو پری دی دا خطر ډاټ چې کوم دی دلته دوه ډاټ یعنی دوه ټاکی دا ټاکی به تاسو پری دا خطر ټاکی چې کوم دی دلته به تدی جمپر بور کوي دا دویم لمبر جمپر چې تاسو لمایت کو دا بور کوي دلته دی دویم ډاټ باندې صحیح شو مرګرو نو مرګرو اینه پس په چیک کوي چې کی دو کلایټ ور نکو نو مرګرو بیا به دا سکارو کوي چې دی دو لمبر دا تین لمبر چې دی دو لمبر جمپر خو مونږ ورکو دا تین لمبر چې کم دی سره خوا کی چې دا بل پوینټ دی دلته نما جمپر چت کړي دی نو مرګرو دا سمیره ولای دلته دلته او تور غوندي ريجستري ريجستر به تاسو څنګه پیژنې مرګرو چې اوسه نام سلوري پټي بل سر نام سلوري پټي اي ته مونږ ريجستر وو نو مرګرو ایک لمبر ټاکه مونږ پرې خود دویم لمبر باندې مونږ جمپر ورکو دریم لمبر چې کم دی نو د تین لمبر جمپر چې کم دی غو تین لمبر جمپر بل ته مونږ راول ترې ريجستر دی کړ ريجستر د پاسه تاسو جمپر ورکو مرګرو کار چالو کو خدای کار چالو کو بیا مرګرو تاسو په دی لاین باندې راشي دا کرخه غوند چی دی ا رجسٹر سره هم د دې په نسبت په داسې راشي مرګرو دلته په بلیټ په مدد سره مرګرو تاسو به داسې کار کوئ د بلیټ په مدد سره د بلیټ په مدد سره مرګرو تاسو دا چې کم نه دا به سکریچ کوي سکریچ مکو مرګرو ها د سکریچ کې دوه پس چې دلته به تاسو ریډینګ وولی یعنی که دلته کار چالو نکو نو تاسو مرګرو دلته نه دغه والی پوینټ انشاءالله ستاسو مسله به 100% حل وي او مرګرو که تر اوسه پورې تاسو زموږ چینل سبسکرایب کړی نو مهرباني وکړئ زموږ چینل سبسکرایب کړئ چې زموږ هر یو راتلونکي ویډیو تاسو لخوا په اسانه ملاویږي مرګرو تاسو کتی شئ مرګرو دا جمپرې مرګرو ما ور کړې مرګرو داسې په نظر سم نه راځي تاسو له زه بیا هم داخې مرګرو کوم جمپرې چې ما ور کړې دي تاسو کتی شئ مرګرو دا یو ټاکې پرې دا دویم لمبر ټاکې چې دلته به تاسو ورکوئ دویم لمبر پوینټ د سکرین آی نه پس چې دی دا دویم چې دویم باندې تاسو دویم لګولو دلته دریم چې کم دی دلته به یا رجسٹری که رجسٹر وي او که نه وي تاسو به دې دریم پوزیشن کې سره بالکل جوخ چې کم دی دلته به تاسو دریم پوینټ ورکوئ هغه تاسو له چې ما کم یاد کو مرګرو مرګرو امید لرم ستاسو دا ویډیو به ډېره زیاته خوښه شوي او که تر اوسه پورې تاسو زموږ چینل سبسکرایب کړی نو مهرباني وکړئ زموږ چینل سبسکرایب کړئ راځئ مرګرو چې دا اوس چیک کړو چې آیا کار کوي یا نه کوي نو مرګرو تاسو به راولې خپله بیټري مرګرو تاسو به راولې خپله بیټري او بیټري نه پس چې دی مرګرو دا به چیک کړو مونږ چې آیا زموږ موبایل کار کوي یا نه کوي ان شاء الله مرګرو دا د ډیسپلی لایټ 2 پوینټ دی بالکل به کار کوي او مرګرو تاسو دا کتی شي په خپل سترګو مرګرو زموږ موبایل بالکل 100% کار کوي مرګرو که تر اوسه پورې تاسو زموږ چینل سبسکرایب کړی نو مهرباني وکړئ سبسکرایب کړئ
چې زموږ لري راتلونکي ویډیو تاسو ته په اسانه ملاويږي. نو مرګرو خپل دواګانو کې میات ساتي او الله پامان مرګرو. نو رښتیا مرګرو تاسو لمه دا وي سوري تاسو لمه دا وي چې تاسو له دې ډایګرام جوړم مرګرو. ډایګرام یې داسې غونټې دي چې دا موږ په نظر راسي ګران مرګرو. ډایګرام مرګرو داسې غونټې چې دا ډسپلې دی ډسپلین مرګرو. دا پوینټونه دي 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 مرګرو. دا په پوری دا پوینټ پری دی دا پوینټ په والی تاوله چې کوم ځای ما یاد کو دا تاسو واغشتو دا دویم نمبر دا تاسو راغی دلته ډاټ دی دا غي په بل سیټ باندې مرګرو. ته یک ډاټ دی بیا دو دی دا دو چې کوم دی دا دویم نمبر دلته به ډاټ ورک دلته به تاسو جمپر ورکي بیا یک دلته چې بیا دی سره خوا کی. نو اول خو به رجسٹر کې رجسٹر نی مرګرو. نو رجسٹر سره رجسٹر لو تاسو دا دریم نمبر پوینټ چې اول خو بلیټ ورک کلیټ ورنو کو دا دریم نمبر پوینټ په تاسو نسی مرګرو. دلته بیره وای رجسٹر یو کو ډاټو نی مرګرو لو تاسو ورکي کدلته پر رجسٹر کار چارون کو مرګرو. دا سی یو پټای غونتی بتری نه رہی غونتی کرخه تاسو به دا جامپر به ونی سی کلته ورنو کو لایټ دلته به دا غونتی وی داسې نری غونې ټاکي. نو دا به تاسو سکریچ کوي په دغه باندې په بلیډ باندې هلته نه به دا پوینټونه صحیح بیا جامپر بوچت کوي دلته به ورکوي نو مرګرو بالکل سب فیصد سره به کار کوي. تاسو کتی شي مرګرو دلته نه جامپر مه ونیورو. دا ایک پری به دی دو لمبر دلته نه به راولی هلته به یو دوه ټاکي بي داسې دوه ټاکي بي مرګرو. دا دوه ټاکي چې کوم دي دا یو ټاکي به تاسو پرېږدئ بل ټاکي له به دا راولئ جامپر. دا تاسو راوستو یو ټاکي مونږ پرېښودی مرګرو. دا بل ټاکي له مونږ راوستو بیا چې دلته دی رجسٹر دی رجسٹر که دلته لایټي چالو کړو خو دا لایټي چالو کړو دریم نمبر پوزیشن ونی سي دلته به راولئ رجسٹر. له رجسٹر نه که کار ونه کړو رجسٹر بیا به دوه ډاټ دي سره نو کلته کار چالو کړو خو دا چالو نه کړو بیا دلته یو نری کرخه داسې تري. نو تاسو به دلته دا ځای به سکریچ کوي د دې اخري سر چې کوم دی او دا به جامپر بونی سی بیا بیل تر اولی مرګرو. تاسو دغه چې بالکل 100% کار وکي مرګرو. خپل دواګانو کې میا ساتي. والسلام مرګرو. کوم اسلام تاسو لوي تاسو مونږه کمنټ کې ملي کړی شئ.